چې ویل به د یو کېږو که یو نشو نورو کېږو ستا خبره نن رښتیا شوه سره وکړو باچا خانه مونږ کې هر سړی مفتي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده روغ دانش مو لیونی کو زه به هم لیونی کېږم دې وطن کې ځان ځاني ده تش په نوم مسلماني ده مونږ کې هر سړی قاضي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده مونږ کې هر سړی مفتي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده په ټول هر یو پوره من دی که غریب دی یا شتمن دی چاته نه وایي څوک کمه لري ځان نه غټه تمه ټول هم دا وایي چې زه یم خلق خراب دي او زه ښه یم دې وطن کې ځان ځاني ده تش په نوم مسلماني ده که په ځان له عبادت وی د ابلیس ځای په جنت وی هر څه شته زموږ اسلام کې فرق حلال او په حرام کې ورځ تر بلې راغورځېږو خدایه کله به پوهېږو دغه حال خو مو دی ځکه نور زی پورته او مونځ ښکته ښه چې په دې شان ځوان او زون شي دا وطن به څنګه جوړ شي نه پوهېږم چې څه چل دی هر سړی یو بل ته غل دی مرګ د هر چا ځینې هیر دی د نفرت په جال کې گیر دی که همداسې بدنیتۍ وي ډېرو کړې به لکۍ وي افسوس بنده معجزه ده او د هر چا لاس کې ټاپه ده دا چې دوه سره وران دي په خپل منځ کې حریفان دي له پخوا مو دا فطرت دی چې له یو بل مو نفرت دی د پردي په اشارت کې څو کسان شول په قدرت کې فکر وکړئ دې جفا ته نیت یې وکړو ګودتا ته چې داود باندې چپه شوه ورځ تر ننه مخامخ شوه اور له هغې ورځې بل شو چې د روس پر موږ یرغل شو ټول ګوندونه غلامانو که خلقیان که پارچمیانو خلق ویستل به یې په زوره نیمه شپه کې له خپل کوره ډېر اوس هم ناستې په غم دي هغه ورک لا تري تم دي ورپسې و تنظیمونه او پاکې نه و خپل نیتونه د نجیب حکومت چې ړنګ شو سره خپلو کې په جنګ شو ورپسې و تنظیمونه پاکې نه و خپل نیتونه د نجیب حکومت چې ړنګ شو سره خپلو کې په جنګ شو د ولس زړه یې سم مات کړو رهبرانو قسم مات کړو ټولو شا کړله کعبې ته زور یې بیا ورکړو جګړې ته په ښایسته ښار یې اور بل کړو لوټې یې کابل کړو ترې خفه پاکه کعبه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده لنډه ټول په خپل مسلک کې زړه کې یو بل ته دي شک کې عالمان خپلو کې وران دي لیکوالان خپلو کې وران دي له ناپوه ګیله مه کړئ ډېر پوهان خپلو کې وران دي په یو بل کوي نیوکې شاعران خپلو کې وران دي د مسکین حق په خوړو کې ملکان خپلو کې وران دي او د خیرات په ډوډۍ چور دی غریبان خپلو کې وران دي صرف خبرو کې تکړه یو خو وهلو کې تکړه یو په خولې نه عمل پکار دی د بل سپکه مو روزګار دی که دې وکړه حق خبره خپله وبخورې که کرایه له خپل دینه دې منکر کړي سمدستي به دې کافر کړي که چا وکړې درته سپورې وایه وکړه دوه هم نورې ځان بکونه او ګونګی ساتې که خپل سر دې ژوندی ساتې له دې چوپه خوله دې ښه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده ځوانان سخت پسې نهر دي په هوس کې د بهر دي وایي ولېږه ما پلاره ګینې پټ زم دا مې واورایې د مرګ خولې ته پسې دانګي څوک جازونه پورې زانګي اوسني چې کوم زلمي دي سم د مخې لیوني دي ځوانان سخت پسې نهر دي په هوس کې د بهر دي وایي ولېږه ما پلاره ګینې پټ زم دا مې واوره د مرګ خولې ته پسې دانګي څوک جازونه پورې زانګي اوسني چې کوم زلمي دي سم د مخې لیوني دی له مغزو خلاص هر افغان دی لیونی او سرګردان دی په لویږ ځمکه سره وران شي سکه ورونه دښمنان شي نه پرېږدي څوک مچ په پوزه چې په لار زه ډېر په وروزه دوی سره به برابرې که نه هر وخت به په شرې که چا وویل غوی والود وایه بلکل صحیح والود چې اوسېږي نو اوس دلته نصیحت به نه کړې بل ته بله کومه د چاره ده او د هر چا لاس کې ټاپه ده دا چې دومره ګیلمن یم د یووالي ارمانجن یم راځئ یو د بل بد هیر کړو باقي ژوند په خوښۍ تیر کړو موقع مه ورکوئ چاله بیا روس او امریکا له هغه 250 ملکونه کوم یې ونه کړل ظلمونه چې دوستان څوک د بشر وي بیا به داسې ځناور وي څومره سختې ورځې شپې وي کور په کور باندې چاپې وي د افغان په خاوره جنګ ورور د ورور په وینو رنګ بیا دیوالو خلو په خولې نوم نور د جنګ او د جګړې نوم یو افغان دې ازار نشي زوړ تاریخ دې تکرار نشي چې په خوله ورور سره ورور شي ناسور زړه به مې ټکور شي
هم ارمان هم میگیله ده د هر چا لاس کې ټاپه ده. درمان صاحب ګیله نه کېږي پردو خفه د پښتنو نه، ګیله کېږي پردو خفه د پښتنو نه، د بل نه مني خپل سر دي که د لر او که د بر. ای خټکه خوشحال خانه، ای خټکه خوشحال خانه د بیسودو ملنګ جانه، د پښتون قوم خدمتګاره ای وزیر محمد ګل خانه. چې ویل به د یو کېږو، چې ویل به د یو کېږو که یو نشو نو ورکېږو، ستا خبره نن رښتیا شو سره ورکي باچا خانه. چې ویل به د یو کېږو که یو نشو نو ورکېږو، ستا خبره نن رښتیا شوه سره ورکي باچا خانه. او که په ما نه کړې یقین اوس، که په ما نه کړې یقین اوس تاسې وبخښئ پښتین اوس. لر او بر په نوم قربان شو، لر او بر په نوم قربان شو، یو ښایسته ځوان در روان شو. نوم افغان باندې مین دی، نوم افغان باندې مین دی، او د شهید نوم، د شهید نوم ګیلمن دی. هی فکر وکړم کله کله، فکر وکړم کله کله ځان سره وایم خپله چې دا لوی واړه خراب دي که زما ماغزه خراب دي، دوی کاږه پر لار روان دي که پر ما ناظر پیران دي. ټوله شپه ویښ یم لګیا یم د خپل ځان سره بوږنېږم، علامو نه داسې ښکاري او لږ لږ ځان باندې پوهېږم. ای روغ دانش مو لیونی که، روغ دانش مو لیونی که زه به هم لیونی کېږم. چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه، چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه. شګیوال پرهیزه پرېږده او غټه تیږه پرې ورکړې ده، د رښتیا وینا ترخه ده، د هر چا لاس کې ټاپه ده.